او خپل ځان محفوظ وساتي. دا خر سره احسان دانش موجود دی چکدرې زم همکار. احسان صاحب ډېر مننه. لږ راته د چکدرې صورتحال ووایي. دغلته چې کوم څوکۍ پل دی نو هغه هم بند کړی شوی و، او دغلته چې کوم سیلابي صورتحال دی دا وخت دغلته څه صورتحال دی؟ مننه ارشاد صاحب، د باران د روانې لړۍ سره په خوړونو او سیندونو کې د اوبو سطح لوړه شوې وه. که د دیر په هکله مونږ خبره وکړو نو په دریا پنچکوړه کې دا وخت 1,35,268 کیوسک د اوبو ډسچارج ریکارډ شوی دی، او همدغه شان د دریای سوات د چکدرې پل څوکۍ په مقام باندې 2,47,261 کیوسک ډسچارج ریکارډ شوی دی، کوم چې د لوړې درجې سیلاب دی. د محکمه اریګیشن د مشرانو لخوا ویلی شوي دي چې د 2010 سیلاب د چکدرې په مقام باندې 2,75,000 کیوسک ریکارډ شوی و، د کومې له وجې چې ډېر لوی نقصان شوی و. که مونږ د انتظاماتو په اړه خبره وکړو نو ډپټي کمشنر کوزدیر محمد زبیر د احکاماتو په رڼا کې ډېر لیویز پولیس، سیول ډیفنس رضاکار او د ریسکیو 1122 اهلکاران د دریای پنچکوړې په دواړو اړخونو ته د آبادۍ او پلونو په نگرانۍ لګولی شوي دي، او د کومې چې دغه امدادي کاروایانې دي نو هغه روانې دي. بلخوا که مونږ وګورو ځینې ځایونو کې د لینډ سلایډنګ له وجې هم روډونه بند شوي وو، چې پکې سوات ایکسپریس وے هم شامل وه. د شاکورټ په مقام باندې د لینډ سلایډنګ له وجې بند شوی وه، او د هیوی مشینرۍ په ذریعه باندې دغه امدادي کاروایانې روانې دي. بلخوا د پل څوکۍ په مقام باندې د رڼې ملکنډ فیډر چې وو د بجلۍ ستنې پرېوتې وې هلته، چې د هغې د وجې نتیجې نه دغه فیډر باندې چې دی ورال مین ګریډ اسټیشن د چکدرې چې کوم هغه بند و رسه وخت پورې، بیا کومې امدادي کاروایانې وې هغه چې دی نو سټارټ شولې، او اوس چې دی نو د چکدرې بجلی بحال شوې ده، او تر دې دمه چې دی د تاڼې بجلی هغه دمه پورې بند ده. که ورال مونږ خبر وکړو ظلم پل سره د سیلابي ریلۍ له وجې نه چې دی نو ځینې ځای کې روډ کټ شوی او د هغې د وجې نه چې دی نو د ټرافیک پروانه کې تعطل راغلی دی، او همداشان چې دی نو د دې سیلاب د وجې 15 کسه مړه، شپېته پورې چې دی دوکانونه کورونه هوټلې او سکولونو ته جزوي نقصان هم رسېدلی دی. جی صحیح احسان صاحب، لږ د څوکۍ پل خبر تاسو وکړه چې دغلته هم روډ بند کړی شوی و، او د هغې سره سره سوات ایکسپریس وے هم بند کړی شوی و، نو دغه روډونه اوس هم بند دي که دا وخت هغه دوباره بحال کلاو کړی شوي دي؟ تقریبا چې د سحر اتو بجو نه د یوې نیمې بجې پورې چې دی نو دغې باندې د ټرافیک رواني په کوم زاړه پلونه چې وو په هغې باندې بند شوي وو، خو کوم نوی پل چې وو وختن په وختن باندې چې دی په هغې باندې فلو ته کتلی شوي دي. انتظامیه د ملکنډ هم موجود وه، د لوور دیر هم موجود وه دو طرفه، او هغې چې دی نو په کنسنسس باندې دغه خلک چې دی پرېښودي دي. هیوي ګاډي چې دي هغه بالکل منع کړي وو د هغې لپاره، چونکې ډېره زیاته فلو وه، اوبه ډېرې زیاتې وې، نو هغې وی چې یار سبد مخه پېښه نه شي په دغې لحاظ سره چې دی نو هغې د ټرافیک رواني لږه معطل کړې وه. صحیح ده، ډېره مننه احسان دانش صاحب تاسو د چکدرې نه خبر کړو چې دغلته هم چې کوم سیلاب نو هغه دغه چې کوم څوکۍ پل وته وایي په هغې د هغې په مقام باندې دا وخت چې کوم دی نو د